محترم لیدونکو سلام له یک څخه هر غړی خبر څه مو هر کلی کوم په میدان وردګ ولایت کې ناپیژندو وسلوالو کسانو یو قومي مشر ټپي کړی د میدان وردګ ولایت د رسنیو دفتر لخوا په خبره شوی خبر پانه کې راغلی چې ملک حسن خان په دایمي ریداد ولسوالۍ کې له مشهورو کسانو څخه دی چې تیره شپه یوولس بجو کله چې وسلوالو کسانو د نوموړي پر کور برید وکړ د نښتې په ترڅ کې نوموړی ټپي شوی. د کابل واشنگټن ترمنز د امنیتي هوکړه لیک متن پرون د مشورتي جرګې په برخوالو باندې وویشل شو خو پاړه یې بحث وکړي څو پاړه یې بحث وکړي دغه هوکړه لیک شپږویشت مادې لري چې په نهه څلوېښت پاڼو کې شپږویشت بېلابېلې موضوعګانې لري په دغه هوکړه لیک کې افغانستان له ناټو پرته د امریکا متحده ایالاتو مهم ملګری بلل شوی او زیاته شوی چې پر افغانستان تیری او یا هم د تیری ګواښ ته په ډېر ژر د امریکا او افغانستان لخوا ځواب ورکړل شي. د کابل او واشنگټن ترمنځ امنیتي هوکړه لیک به د رڼو ټاکنو له ترسره کېدو وروسته لاسلیک شي. ولسمشر حامد کرزی وایي چې دغه هوکړه لیک د افغانستان لپاره له ځانګړې ارزښت څخه برخمن دی او په لاسلیک کې به یې له بشپړ ځیرتیا څخه کار واخیستل شي. ولسمشر حامد کرزی په مشورتي لویه جرګه کې د خپلو خبرو په ترڅ کې د نړۍ د مهمو هیوادونو په ځانګړې توګه د روسیې، چین، هند، سعودي عربستان او ترکیې د هوکړې په اړه خبرې وکړې خو د دغه هوکړې لیک په اړه د ایران د مخالفت خبر هم ورکړ. د هلمند ولایت پولیسو د یو جومات ملا امام د درې ماشومانو د تیرستنې په تور نیولی. د هلمند امنیتي چارواکي وایي چې دغه ملا امام ماشومان د ځانمرګو بریدونو د ترسره کولو په موخه له هیواد څخه بهر ته لیږدول. د لشکرګاه ښار د لومړۍ امنیتي حوزې امر جان آغا داوري وایي چې د معلوماتو له مخې او د خلکو په مرسته پوهېدلی چې دغه ملا امام ونیسي. دغه ماشومانو په هلمند ولایت کې په یوې دیني مدرسې کې زده کړې کولې. اخوا د کورنیو چارو وزارت د لوی مشورتي جرګې د جوړېدو په درشل کې څو تنه د ترهګریزو بریدونو په تور نیولي. دغه وزارت وایي چې ځینې کورنۍ کړۍ او بهرني استخبارات د دغه جرګې د پاشلو هڅه کوي خو امنیتي سرتیري توانېدلي د لسګونو ترهګریزو بریدونو څخه مخنیوی وکړي. او له عراق څخه وروستی خبر ده چې د عراق په سادیه ښار کې د چاودنې له امله نږدې پنځه ویشت تنه وژل شوې. عراقي چارواکي ویلي چې چاودېدونکي توکي د سبو ډک موټر کې ځای پر ځای شوي وو چې پرون یې چاودنه وکړه. دا په داسې حال کې ده چې د ملګرو ملتونو د رپوټونو له مخې یوازې د تېرې زیږدیزې میاشتې په ترڅ کې د عراق په بېلابېلو برخو کې نه سوه نه اویا تنه په ترهګریزو بریدونو کې وژل شوي او یو زرو نه سوه دوه تنه ټپیان دي. محترم لیدونکو دا د یک څخه تر دې مهال وروستي خبرونه له ملتیا مو مننه.